داغین بد بل نه خدا ده یو حدیث کې درځي او دا حدیث امام احمد بن حنبل رحم الله راوړې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته او صحابي راغی او سپینزر یې ځان سره راوړو سپینزر نو بیوی چې هذه من معدن لنا یا رسول الله یو کان دی معدن څه ته وایي هغه ځمکې ته وایي هغه ځي ته وایي چې د هغې نه جواهرات او سره زر سپینزر تانبا کویلا او دا شینه تېره وځي هغې ته کان ویلی کېږي معدن ویې رسول الله دا زمونږ علاقه کې داسې یو ځای دی چې د هغې نه مونږ دا سپینزر راویستو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وتی ستکونو معادن دیسی وخت برازی چی دیسی زینه و ډیر زیات شي پس مکه کې به دیسی زینه سی شي ډیر بشي چې دغې نه به قیمتي قیمتي جواهرات خلک رو باسي دغې نه به خلک قیمتي سامانونه رو باسي یحضرها شرار الناس او دا څوک چې به رو باسي دا به بدترین مخلوق وي و په نه رسېدی چې څنګه به راوباسي دا خو موږ پوه شو چې راوباسي به ډېر به شي دا زموږ د زمانه ده قسما قسم سامانونه او جواهرات خلک راوباسي د ځمکو نه او د غرونو نه مشینریانې دي ناشنا یحضرها شرار الناس دغه وخت بدترین خلک به راوباسي نن سبا زموږ په دې زمانه کې غیر مسلمه په ټیکنالوژي کې مخکې دي که نه دي د یو مسلمان په ملک یو شی راپیدا شي ماشین ولا څوک راوړي ماشین غیر مسلم راوړي کیا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نبوت باندې ایمان ډیر شي چې کله دا قسمه خبرې واوري چې داسې شي نه به ډېر راپیدا شي د ځمکې نه به راوځي او راوباسي به دغه بدترین مخلوق چې هغوی به د الله او د الله د پیغمبر نه مني نن سبا زموږ دې وخت وګوره علماو دا خبرې لیکلې که شیخ الباني رحمه الله په سلسله صحیحه کې دې حدیث باندې دا خبره کړې ده چې دا نن سبا زموږ دې زمانې ته وګوره چې که یو شی د مسلمانانو په ملک کې هم راوځي که هغه هر شی دی خو د هغې دپاره آلات د هغې دپاره ټیکنالوژي ټول هغه د دې کافرانو استعمالېږي نو دا یو نښه شوه واضحه ده تفصیل ته ضرورت نشته که نه دا واضحه ده د دې نه بد بله نښه دا ده د قیامت په علاماتو کې یوه علامه دا ده چې خلک به په کپړو کې په لوښو او لرګو کې په دې کې به ډول او سینګار کوي یعنی پیالم دې سې راوړه چې په یې کې سټایل کور کې دا ډیزاین جوړ کا د ناستې په ځي کې دا ډیزاین جوړ کا سوپو کې چې دا ډولي او لباس چې دیسي پیزار چې دیسي دا مسلې به په خلکو کې عامې شي د قیامت په علاماتو کې یوه علامه ده چې راښکاره شوې ده د میمونه رضی الله عنها حدیث دی او دا حدیث امام احمد امام طبراني امام ابن ابي شیبه درې ونو راوړی په کې دا دي وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو ورځ دا خبره کوله کیف انتم اذا مرج الدین ستاسو به په هغه ورځ څه حالي چې کله د دین کمزوری شي دین به څه شي کمزوری به شي پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته دا خبره کوله دین کمزوری کېده دا مطلب دی چې دین والا دین باندې عمل کول والا به کمزوری شي د دین مسلې او احکام به خلک پرېږدي لکه څنګه چې مونږ په دې اولنۍ نښه کې ذکر کړو وسفک الدم او وینې به تویږي د خلکو په ناحقه دا مسله موږ سره مخکې تېره شوې ده قیامت په علاماتو کې یو دا تر دې چې وینې به دومره تویږي د مسلمانان به یو بل وجني هغه کوم چې مړ کېږي غریب ته خو دا پته نشتي چې زه ولې مړ کېږم ولې مې خلک وجني خو هغه څوک چې وجني پیغمبر وي هغه ته به هم پته نه چې زه ولې وجنم دومره به د قتل و قتال عام شي یو سړی به رالیږي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي د تره زوی به وجني رور به وجني ماما زوی به وجني خپل به وجني ګاونډي به وجني دوست او یار به وجني داسې به د قتل و قتال عام شي وظهرت الزینه دې دپاره مې دا حدیث وي او ډول او زینت به څه شي عام به شي
دا نخ کاری شوی دم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په معجزاتو کې د پاغه بدی ایمان خډیر شي. نن سبا وګوره کنه زه که دوکانونه دي که د اغوستو سامان دی که د خپو څه شی دی که جامې دي که د ناستې ځای دی که ګاډی دی که هر شی دی په کې ډول او سینګار راوتی دی. پوخا خو به دي نو هر شی څه و ساده اوس نه مجلس کی دا پڑھ دی سی دا ناستی زی دی سی پا کپڑو کی ڈیزائنونا پا کپڑو کی بعض والکانو تی بالکل دا زنانو کپڑی جوڑی کری دی او دا زنانو دا ڈیزائنونا خو تپوس مکوا دا زنانو دا ڈیزائنونا خو بالکل تپوس مکوا خو علکانو ہم شروع کری دا علکان یونی موینی نو تبوی چی دا چرتا بالکل جنی دا ابلوز دا پرون ابلوز خبرو یوزی کی ناسو نو یو کس کیسه شروع کړی دلته یو هلک راغلی دی نوی د ملک نه نو د هغه پاسپورټ مې وړو هغه سعودي له یو هغه چې دي سی تصویر وکتو ما ته وویل تاسو ښځې څنګه د هلک په دغه راوستې ده ما هلکې دي سی بنی یو ما ته هغه پاسپورټ وکړو ما ته یې وکړو بټې زه درته پله قسم کړم چې ما څنګه ولیدو ما د خو جنۍ ده نو بیا راته هغه هم ووي نه جنۍ نه ده دا لیک دی نو بیا مې هغه سعودي ته صفایي وکړه قسمونه مې وکړو مای چې دا خو هلته ټیسټ کوي دغه کوي دا خو داسې نه شي راتلی چې دا لیک په ځي باندې جنۍ دی راشي دی چې یو سړي خپل هغه ترتیب داسې جوړ کړی چې هغه سړی نه ښکاري دومره ډیزاینونه یې کړي قیامت په علامتو کې یوه علامه ده په هر شي کې ډول او سینګار راوتی هر شي کې حالانکه مؤمن به داسې ژوند تېری چې دی به ساده ژوند تېری مؤمن به څنګه ژوند تېری ساده ژوند به تېری پیغمبر صلی الله علیه وسلم د صحابه کرام عادت کړی و په دې باندې چې تاسو سخت ژوند تېروئ د دې سره ځان عادت کوي ځکه چې د حالاتو هېڅ پته نه لګي کله تا باندې دا نعمت دی الله یې واخلي چې ته خو د سختو حالاتو سره عادت یې کنه دا مقصدی خبره په دې حدیث کې دا علامه ما ذکر کوله خو دې حدیث کې نورې خبرې هم د هغه به بیانې کړو وشرف البنيان او پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی بادیانی به سمې دنګي دنګي شي دا نه هم څه ده کنه د ښکارې شي دنګي دنګي بادیانی مقابلی روانې دي مقابلی زمون په علاقو کې چې هغه پوخانی کوټې وي او رسسیدی به په بد حل وي اوس هلته مقابلې روانې دي پلانی درې چته مارکیټ جوړ کړو بل څلور چته جوړ کړو دسې ده کنه وظهرت الرغبه او بل یو بیماري به عام شي هغه دا ده چې خلک به د خلکو په مال کې رغبت لري سوالګري به ډېر شي سوالګري به څه شي ډېر به شي خپله محنت مزدوري به څوک نه کوي او به دغه سوال به عام شي هر ځای کې به سوالګري تا ته میلاویږي ځان به نه ساتي د سوال نه بلکې سوال به کوي د هر چا واختلفت الاخوان الله اکبر او پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی رونه به وران شي رونه چې د یو مور پلار نه پیدا دی هغه به وران شي د دنیا د لاس زار شم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې خوګو خبرون څه خوګي خبرې کړې دي ایمان به دې سم ډیریږي چې ته څومره د خبرې ډیرې اوري چې وی و ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى ده وحي وا ینه که دا روان وخت څه پتو خو الله ته ویلي دي کنه را شو ګور زمون په دې وخت کې ورونه وران شي دي کنه دي ها ټول نګټه مسله د کړه زمون په تاسو چې راځي د مسلې ته رور سره شریکو موجوده کېګم ما مزدوري کړې ده د نه ده کړې د کور کې ټکر نه ده کړې د سکول ته وته ما بدا کول هغه بدا کول زمون مالی خوړو زمونږ جیدادی ونی پټه د نه رسیدو کوټه د رسیدو ته کسی دی ټولی دا جاهی روانی دی دی حدیث کی دغی تی اشاره ده وحرق البیت العتیق او چی کل کعبه وسی زلیش او علماء وی دی کی اشاره ده آغا زمانی تا کم وقت کی چی عبد الملک ابن مروان خلیفو او حجاج ابن یوسف ظالم پا مکبان دی حمله کرده و عبدالله ابن زبیر رضی اللہ عنه ما شید کرده
نو هغه د کعبه په منجنیق باندې ویشتې وه او سیزلې وه د کعبې سیسه ورانه شوې وه نو دې کې اشاره هغه وخت ته ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي داسې وخت به هم راشي دغه طرف ته اشاره ده او دلته یو فایده ته ذکر کوم منځ کې خبره راغله د سعودي عرب حکومت د سوخ دپاره نن د طواف هغه کوم صحن چې دغه خالي کړی و د دې دپاره چې هلته دوایي وکړي سپری وکړي د معتمرین راځي چې دا بیماري الله یې د دینه وساتي کومه نن سبا چې دا وایرس دی کورونا او طواف بره په چتونو کې روان دی خو لاندې هغه مطاف هغه صحن یې لږ ساعت لبن کړی نو بیا د دین دشمنانو ته او بیا خصوصا د دې توحید ملک چې کوم دشمنان دي هغوی ته موقع میلاو شي هر یو د سوړي نه روزي بیا غاپي او دروغو اخبار نشر کوي څومره ظلم وشو طواف په تاریخ کې اول پیر بند شو څنګه طواف بند شو څنګه بند شو ښه مطمئن اوسئ الله سبحانه وتعالی دا حرمین د داسې خلکو په لاس کې ورکړي چې هغه حقدار دي لري او ته په کور کې ناسې په کور کې او پوزې ترې هغه شی اچولی چې بیماري راته ونه لګي په کور کې په سوړه کې دننه ناسې او په دوی باندې د لکو خلکو ذمواري ده او داسې ځای دی چې بندول یې مکمل نشي اوس نورو ملکونو کې پابندي ولګېد باډرې ټولې څه شوې بندې شوې دوی خو ټولې نشي بندولی که څه وخته پورې بندې کې بندی خو همیشه خو یې نشي بندولی کعبه ده مسیح نبوي دی دومره ذمواریانې د هغوی په سر دي او هغوی لګیا دي د حرمینو خدمت کوي ما ورته په ارام اوده پراتې وو چېرته چاندلې ورکړې ده په حرم کې ته اوس ته وایم کوم یو چانده ورکړې د کوم یو نریا راغستی چې پیسې راکړې که نور څه نشي کولی ظالمانو دعا خو ورته کوي وایي کنه دعا ورته کوي چې زموږ د الله د کور دومره قدر کوي الله دې دوی قدر وکړي زموږ د پیغمبر د جومات دومره قدر کوي دومره خیال ساتي وي الله دې دوی قدر وکړي نه الټه موږ بس د لیګۍ او فیسبوک چې چا پکې څه ورکړو لیګۍ ورکوي پکې نو ښه مطمئن اوسئ هیڅوم نشتي دا صرف حفاظتي تدابیر دي چې شریعت موږ ته دا ویلي چې تاسو اسباب الله باندې متوکل کوئ خو د هغې سره سره به څه کوي اسباب به لټوئ په الله باندې توکل لی او ته روډ ته ور ودانګه په الله باندې توکل لی او دریاب ته ودانګه نه داسې خو نه کوي په الله توکل لی د هغې سره سره به اسباب لټوئ نو الحمدلله هېڅ د تشویش او د یېرې خبره نه ده دا صرف دې دپاره یې کړي دي چې یو څو ورځې دا سپری به پکې کوي چې اثرات که چېرته وي نو چې هغه څه شي هغه ختم شي او دا ټول زموږ دپاره کوي د امت د اسانتیا دپاره کوي او دې دپاره کوي چې د امت که څوک دلته د الله خواته د الله کور ته راځي او د الله میلمۍ نو چې هغه الله یې روغ رمټ راورسي او روغ رمټ واپس لاړ شي دې دپاره دا خدمت کوي نو دا قسمه دروغو د افواه او دروغو د نشریت مه کوئ او چې څوک یې کوئ نو هغوی ته وایي چې ستاسو دا خبره څه ده دروغ ده الغرض دې حدیث کې اهم خبره کومه بیان شوه ډول او سنگار به څه شي عام به شي په هر شي کې د قیامت په علاماتو کې یو علامه ده